د غار هیرا پر لار باندې چې زه دلته زینې دی په دا غر کې زینې جوړ کړی دی دلته فقیران ناشتې ګرد د پاکستان دی اکثریت د پاکستانیانو دی دا موږ ستی د پاره ډیر د افسوس خبره ده او بیا د دغه دوه ملکو په مابین کې د تعلق د خرابېدو سبب دغه خلګه جوړیږي دا هغه لعنتولي خلګه دي چې زی د حرم پر نامه باندې زی د عمره پر نامه باندې او الته زی دا رقم مختوري او دا کسان بیا دا رقم یې چې دالته خو ناستی په حرمین شریفین کې هم په خلګو پسې ګرځي دا خپل پاکستانیانو ته ودرېږي وای زما سه پاسپورټ ورک شو شان رسه ورک شولو زه خرچه نه لرم ماته دومره پیسې راکړه چې زه کور ته ځان په ورسو او خلک یې ورکوي هلته زړه نرم یي د الله و در ته تللی په زړه صادق یې کرار پیسې ورکې د دې دنده د هغه یي ولې پنځلس ورځې شل ورځې بعد ته ځې بیرته ته ژر نه راځې لهذا په دغه رقم ځایو کې دا رقم کسان او زموږ وروستۍ د علاقې ده چې بیا ولاړ شي دا خواسه کله ډبره راخستی کله لکړه راخستی او وای وای دا و ما ته پلانی پرشته راکه اشه پرشته څنګه مهربانه دي چې خالي پر پاکستانیانو باندې ته دا څنګه فرشته دي چې پاکستانیانو دغه خیر خوا دي چې وتی ته لکړه ډبره درکه او دا د شفا لکړه د شفا ډبره سو ګوره د الله سو بیرېږي د دې په باره کې الله سو بیرېږي دا د مزاق شی نه دی دین چې دی دا د مزاق شی نه دی نه د کاروبار شی دی د دې باره کې د الله سو بیرېږي